هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. سورة المؤمن هي سورة الغافر، ده مكي سورة او پدی کې پنځه اتیا ایتونه دي او نه رکوګانې. بعض مصاحفو کې دې ته سورة المؤمن لیکلی لکه څنګه چې موږ سره دي، او بعضو کې دې ته سورة الغافر لیکلی. دې ته دا دواړه نومونه ویل کېږي. خو د دې ځای نه وروسته به و حواميم راجي. حواميم هغه سورتونه چې له حاميم نه شروع کیږي، او په حدیثونو کې د دې ډېر فضیلتونه راغلي. دې سورتونو ته عرائس القرآن وایي، د قرآن ناوي، ديباج القرآن، د قرآن ریخم. او عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وایي وی چې څوک غواړي چې د جنت په باغچو کې وسرېږي نو هغه دې د حوامیم ووایي. په دې کې الله سبحانه وتعالی جنتونو باش ډېر کړی. دغشان عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي د هر شي مغزي خلاصي او د قرآن خلاصه چې ده نو هغه په دې وو حوامیمو کې ده. موضوع د دې صورت دا ده چې دعا به صرف د الله نه غواړي، غیر الله نه دعا نشي غوښتی. دویم دا چې د الله په ایتونو کې به جګړې نه کوي، د حق مقابلې ته به نه ودرېږي، ګنې تاواني به شي. دریم دا چې ګناه په انسان باندې اثر لري، صرف دا نه دی چې ګناه دې وکړه خبره ختمه شو، د ګناه بد اثرات دي. نو ځکه په دې صورت کې به د ډېرو ګناهونو رد کیږي، او په دې صورت کې به دا صحیح آټ ټکې تاسو ډېر اورئ. ځکه چې د ګناهونو اثرات دي، که داسې وایي چې ګناه وکړه او خبره ختمه شوه خو ښه وه، خو ګناه وکړه خبره ختمېږي نه، ګناه در باندې ولیکلی شو. اوس به د دې ګناه خپل اثرات دي ستا په ژوند باندې، ستا په عبادت باندې، د هغې به اثرات دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، نازل ولد دي كتاب ترف دالا ندي جزور ورد بوهده، غافر الذنب وقابل التوب، بخون کې د ګنا دی او قبلون کې د توبې دی. غافر الذنب وقابل التوب، دا دوه صفتونه د الله په دې ذکر کړو چې ترغیب ورکو چې اے انسان، الله بخانه کوونکی دی، راشه هغه نه بخانه وغواړه. شدید العقاب، سخت عذاب ورکوونکی دی. حدیث نه چې څوک صرف پر رحمت باندې امید ساتي او پروت وي چې الله غفور رحیم دی، لکه نن سبا چې ډېر امر الله غفور رحیم د خپله مرضي کوه، چې څه دې زړه غواړي هغه کوه، او الله څه دی؟ غفور رحیم دی. نو په دې کې رد شو په هغه وو چې الله غفور رحیم دی خو شدید العقاب هم دی، سخت عذاب هم ورکوي. نو دا جهنم ولې چاله تیار کړی چې ته تې بچ شي، زه تې بچ یم، بل تې بچ ته، او موږ ټول به وایو الله غفور رحیم دی، د جهنم نه به نوی مخلوق پیدا کوي څه که څنګه. نو ته به د الله نه یېرېږم، د الله نه به امید هم ساتي. ذی الطول، خاوند طاقت دی، لا اله الا هو، نشتی اقدار د بندګۍ سوا د هغه نه، الیه المصیر، خاص هغه ته ورګرځېدل دي. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا، جگڑن کی پایتنو دا اللہ کی مگرا کسان چی کافران دی. مؤمن بسل اللہ پا آیتنو کی جگڑی کئی، چل اللہ دا آیتنو نے انکار کئی، و بھائی کی جگڑی کئی اللہ دا خلق کافران دی، او دا کافران و کار دی،
فلا يغررك تقلبهم في البلاد ندوك دي در نكري تاتا وليدل روليدل لدي بخار نكي يعني دا مجرمان دا اللا پا يتونو كي جگڑي كي بيان بدي خاور نكي اولي رولي اللا وي پا دي سر دوكا نشي چكين اللا پا دي پوها ندي اللا و تسنوي نانا اللا بيراني سي غصبر وتوك كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم تكذيب كده هم كده دوينا قوم ده نوح عليه السلام او نور دلو رستو ده دوينا يعني يازي دوينا دي شيخ بل پیغمبر ده روزن كده وحق ده روزن كده مخكم دير تير شوي وهمت كل أمت برسولهم لياخذوه او اراده كده وهر أمت ببارد رسول خبل كجرا ونسياغا يعني چه قتلك وجادلوا بالباطل او جګړه کړې و په باطل سره ليدحضوا بالحق د پاره د دې چې دګه کې باغې سره حق فاخذتهم نوراوني والماغي فكيف كان عقاب مسنګ شو عذاب زمان وكذلك حقت كلمه ربك على الذين كفروا او دغشان ثابت شوی در فیصل در ابستا پا کافرانو بانی انهم اصحاب النار چی بیشک دیور والدی نو کافران اغم و کافران دام دی چی پا کافرانو ثابت شوی در پا دیب و مذاب رضی اللہ وی استدین بعد در توبی طرف تا ترغیب ورکی چی ای ایمان والو ملائک پا گناهونو بانی دمر خبکیگی چی د الله نه بخانی غواړي او د الله حمدونه او ثناګانې وي نو تاسو هم په ځان کې دا صفت پیدا کړئ الذين يحملون العرش ومن حوله هغه ملائک چې پورته کوي عرش او هغه څوک چې ګیر چاپیره دي د هغې نه يسبحون بحمد ربهم تسبيح وي سره د حمدونو د رب د هغوی ويؤمنون به او ایمان لري په هغه باندې ويستغفرون للذين آمنوا أو بخانق والد بارده كسان شيمان رولده ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما إرب زمن برا خيت هرشت بيت بارد رحمة ودعلم فاغفر للذين تابوا نبخانوك كسان تجتو بيوستدا ترچا دعا گاني ملائكو دي واتبعوا سبيلك وتاب داريك لدستاد الاري وقهم عذاب الجحيم او بچو ساتدويد عذاب دورنا ربنا وادخلهم جنات عدن اي ربا زمنگا او داخل كدوي جنتنو داميش والتا التي وعدتهم أغت وادك لتاد ديسرا ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم أغسوك تيم موافق دي ديسرا يا برابر دي ديسرا دبلاران ودوينا أو دخزو دوينا ودبچو دوينا دي سنيشي كده شيء بیا خو ملاقات نه کیږي چې ته به جنت کې بچی مثال کې جهنم کې دي یا ښځه جهنم کې نو تا سره د هغه بچو ملاقات کیدی شي د هغه بچو ملاقات تا سره کیدی شي د هغه ښځو د هغه مور او پلار چې هغه هم جنت ته تلي انک انت العزیز الحکیم یقینا ته زورور حکمت والی وقهم السیئات او ساتدوی دبد و انجامونو د گناهونو نه د گناه بد انجامی کنه وی اللہ د گناهونو نه بچ که او د گناهونو د غبت انجام نه بچ که و من تقی السیئات یوم اید او اغا سوک چی تا بچ و ساتی دبد و انجامونو نه د گناهونو نه پا د غورز یا او اغا سوک چی تے بچ و ساتی دا بدو انجامونو دا گناہونو نا بدغورز
فقد رحمتم يقينا رحمك تابا غباني وذلك هو الفوز العظيم أو دا كاميابلو يدا إن الذين كفروا يقينا كسان كافران دي وإذا كافران حال بيني سختة بجهنم كبدو من دير سختة ينادون لمقت الله أواز بكي جدويتا دا قيامة بورز لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم خامخا غسد الله دير له يدا دا غسيستا سنا دا زانو نوخ بلو دا پارا دي بزانت دير غسي كافران او لا نتونه بوي او د تبعي خيري بكي او يو شو بلش ملائك بورتوي چې تاسو چې ځان ته سمر غوسه کنه دین زیات ته الله غوسه ال تدعون الى الايمان کله چې به تاسو را بل لیکې د ایمان طرف ته فتكفرون تاسو به کفر کو اوس غوسه کې قالوا ويبدوي ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين اي رب زمانگا وجلو تا منگا دو بيري او جون دي كري ديو دو بيري جهنم يعني اقراروكو دو بيري دي وجلو يعني اول نشو بيجي پیدا شو بيا مرشو ودا دو مرگونه شو او دو جون دونا يعني اول چي پیدا شو مور دخيط روت و بيجي قیامت ترا پاسي فاعترفنا بذنوبنا نقراركم بخبلوا قناونا فهل إلى خروج من سبيل يشتدي وتلت جهنم سلالا ذلكم دابدي وجاء أبدو دي سخ عذابوني دي وميشد بار جهنم دي وجه دادا ذلكم دابدي وجاء بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم چکل برا بللکی دی یا چکل برا بللیشو اللہ پیوالی سر کل چی برا بللکی دو اللہ پیوالی سر نکفر بکو تاسو وإن يشرك به تؤمنو او کچرت الشرک بکی دو اللہ سر نتاسو بیقین کو فالحكم لله العلي الكبير نختيار خاص الله دي چو چتے اولوی دي هو الذي يريكم آياته خاص الله غزات تجدر خيتا ست نخيخ بلي وينزل لكم من السماء رزقا او ركو زيتا ست داسمان رزقا وما يتذكر الا من ينيب او نسيتنا اخري مگر سوق چرا گرزي الله تا فدعوا الله مخلصين له الدين نرى بلي الله چ خالص كون كي اغلر عبادات ولو كره الكافرون اگر كبدي گني كافران يعني مؤمنانو کافران که هر سکی و که هر سوی خود تاسو دا خپل لار مضبوط رونی سی آقا خالص دا اللہ بندگی کول رفیع الدرجات ذو العرش پورت کون که دا درجو دے خاون دا عرش دے یلقی الروح من امری علی من یشاء من عباده را غرزی وحی پا خپل حکم سرا پا غچاچی وواری دا خپلو بندگانونا لينذر يوم التلاق لديد بارج ويري خلق دور زيد ملاقاتنا قامت ملاقاتنا ورزقنا هر سرية بدأ خبال عمل سر ملاقاتك أو ظالم بدأ مظلوم سر ملاقاتك أو مخلوق با خالق سر ملاقاتك يوم هم بارزون فاغور چدوی بخکاری بمیدان کی لا يخفى على الله منهم شيء نبا پٹیگی پا اللہ بانی ددوی نسشے لمن الملک اليوم
الله بوي دا چا دا پار دا باچاين نرز لله الواحد القهار جواب بوشي خاص الله لرچي يو دي زور ورده اليوم تجزى كل نفس بما كسبت نن ورځ بدله ورکړی کیږي هر نفس د هغه عمل چې کړی دی لا ظلم اليوم نشته ظلم نن ورځ ان الله سريع الحساب يقينا الله زر حساب کوونکی دی وانذرهم يوم الازفه او پیغمبر وېره ودوی د ورځې د نږدې آفتنا نږدې مصیبتنا إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين كلت بزنيد مرؤوس راد غم نبدكي ندير غم دلاسة بدأ زنونا مريت رورسي ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع نبي ظالمان لرسوك دوست ونسفارشي جداغ خبره من ليشي سو کوئی چیزا بازان پت کم دا جہنم نا و دا عذاب نا یعلم خائنة الاعین پوئی گی اللہ بخیانت دسترگو وما تخفی صدور او پاگس چی پتی سینی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ناشنا تشریح کرے دے وی دا دیسی مثال لے چی بندہ دا چاکور تلاڑش او غیب بیٹک کی کینی او دن دی کور کی او زنانا اوڑی روڑی سا خزمت تا پارا سا کار دا پارا دے دسترگو پا گوٹونو کی دا خزی دا گوری تخپل نظر بچکولو سر سر دا غید لیدو کوششون کی خوچی کلو تا خلقو گوری بیا دیخوا دیخوا کی دا دیسی دا بیمانا او دا اغه انسان به مروته انسان کار دی دا اوریاذ بالله د ګناونو سره دومره د شوی ځای هر سید ختم کړي ناګه چې دې سره چا کور تلړ شي نو د کوشش شي کچرت زنانه وړي راوړي په کډکې کې وي نو بیا په دروازه کې وي نو سترګو دې ګټونو کې دا ګوري را ګوري او چې کور ولا راشي په دې سترګې وکټه کې نبی عبداللہ ابن عباس ہوئی جی تا کور والا چرائش ہو دس رکینی دے غستر کی بسیدہ کی خوب حضرہ کی یو ارمان پاتیش ارمان دس پاتیشی چی رزن انا مالی دلے ندیدہ مطلب دے چی یعلم خائنت الاعیون اللہ تا خیانت دستر کو معلوم تا کم خبرہ چی بزرہ کی پاتیش ہو دام اللہ تا معلوم دے دی مطلب دے وما تخفی الصدور واللہ یقضی بالحق او اللہ فیصل کی بحق سر والذین یدعون من دونی او کسان چرا بلی سواد اللہ نا لا یقضون بشی غوی فیصل نشک ولید سشی ان اللہ هو السمیع البصیر یقینا اللہ اورید ان کے دے لید ان کے دے القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا وصلى الله سبحانه وتعالى دنياوية رباني چه سوك دا الله نماني فكار دا چه اغا دي بخانو قومونو تخوكولي اولم يسيرو في الارض ايا نگر زيدو بزمككي فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم بس يقولي چه سنگ شو انجام دا كسانو چه مخد دوينا كانوا هم أشد منهم قوة
وغي سخ دوين بتاقد كي وآثارا في الأرض أو ديروا النخوة لا بزمك كي ديروا النخوة صمت ذي بزمك كي الله يدير نخي أباديان بجلو لزمك ديري غرونو کی کورونو جوڑ کڑیو غٹڑی بنگلی جوڑ کڑیو محلات جوڑ کڑیو قصرونو جوڑ کڑیو تا نخی ویدہ گوئی سم از مکہ وصرے وی و دا غیبہ وجود فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ نُرَاوَنِ وَلَّغُوِي بَسَبَبْ دَقُنَاهُنُ دَوِي وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَاقَ او نو دوی لرا دلد عذاب نسوک بچکون کے ذالک بئنهم کانت تاتیم رسلهم بالبینات دا پا دی وجہ چی دوی تبرات لل رسولان دا دوی بخکارا دلیلون سرا فکفرون کفر کو دوی فاخذهم اللہ بسرا ونیول اللہ دوی إنه قوي شديد العقاب يقينا غتاقة ولدي سخت عذاب ولدي بس واقع تفصيل ده قومون رودي يعني الله سوي ما بخا قومون تباكري وده قومون بعض بك الله ذكر كي مشهورو ده موسى عليه السلام نكي فرعونيانو مثال ولا ودي وجد هغه دا و چې موږ مخکې ذکر کړو درسونه کې چې د مکې مشرکان او د فرعونیان د دې یو بل سره لګېدو ډېرې خبرې دوی یو شان وي نو ځکه واقع د فرعون راوړي ولقد ارسلنا موسى بآياتنا او یقینا لېږلې و موږ موسی علیه السلام په آیتونو زمنګ وسلطان مبین او بدل الخکار سره تورات إلى فرعون وهامان وقارون فرعون وهامان وقارون تا فقالوا ساحر كذاب نو يغيدا جادو قرد روغ جندي فلما جاءهم بالحق من عندنا نو هركل جراول وغدويتا حق دا طرف زمننا قالوا اويدوي اقتلوا ابناء الذين آمنوا معه وجني زامن دا كسانو چيماني را ولده دا دي موسى سران دا بس سوين پيرشو دوين پيرشو اول پير خواه تيم كي وجلو جنو موسى سلام صلى الله عليه وسلم را ولده امنا دا قد دوين پير ده واستحيو نساءهم او جوان دي بريده خزيد دوي وما كيد الكافرين الا في ضلال او ندي چل كافران مغرب بربادي كده وقال فرعون او فرعون ذروني اقتل موسى بريدي ما چي وجنم دا موسى نوز دي بوز دي لتقور چاني ولي چاونه نه لغه زیری کافر سره فاسق فاجر سره زیری ضروري يقتلهم وګ ته چاني ولا وجنه خدا په یو غیر الله ورا چولید وی ما پرې دي چې زمړک د تکبر ته ګوره وليد رب او رود واري خپل رب هغه دي زمانه خلاص کیږي ځه إني أخاف أن يبدل دينكم زيريكم شديب بدل كستاس دين أو أن يظهر في الأرض الفساد يا بخكارك بزمكك فساد فرعون دخلين ده نسيت سم ربط خكاري يروي زيريكم ده سڑي وفساد جوڑي خا موسى عليه السلام تو ده وفساد ده ده بخبر ده مصلح سڑي ده ومك سره سورة بقریب اول مخ کی تیر شیو تقریبا چی منافقان و دبی دین خلق دوی دانه منی چینی منگ پس مگه که فساد که بلکی زن تسوی انما نحن مصلحون مگه خو اصلاح که اون که خلق جور جایه را ولو دو دوی دوی دو نسیتونه که او دام یو طریقه دا
دعوام دوکه کول لکه نن سبا زمان په معاشره کې مولیان سوی د کوم شي مولا حق بیان کو خو ځه دلایل قران او حدیث بیان کو او دې بل علم سره دې دلایل جواب نشتی نو سبا وی یرو زه یریږم چې دا علم بس تاسو د دین خراب وي ښه هلته عوام په خپل دین مین دي نو چې کله دا خبره ورته دی ورواچي زړه ته چې دا سړی به ستاسو له دین بدلوي او دا به درباندې خرابوي یا هغه خپل دین ښه مضبوط راونیسي دغه چل فرعون هم کړی وایي زه یریږم دا سړی به ستاسو له دین بدلوي ګورئ یو ورځ خرابوي به م هغوی چې زموږ دین خرابوي یو ښه مضبوط شو وقال موسوي موسى علیه السلام إني عذت بربي وربكم يقينا زبنا يغوالا برب اخفلا ورب ساسو من كل متكبر دهر لوي كون كنا لا يؤمن بيوم الحساب جيمان نرودي بورز دي حساباني وقال رجل مؤمن من آل فرعون او یو سړی مؤمن د کورنۍ د فرعون د الله طریقه ده چې د باطل په منځ کې حق پیدا کوي سبحان الله په هر دور کې په هر ځای کې چې څوک د قرآن حدیث مقابله ډېره زیاته کوي د ده په خاندان کې یو سړی به دي چې قرآن حدیث باندې سم ټیټ عمل کوي یو علاقه دي سي چې هغوی د حق دشمنانې په دغه علاقه کې الله د حق یو ملګری به لازم پیدا کوي خو د فرعون په کور کې پیدا کوي اغه کورنیک یکتم ایمانو پټی ساتو خپل ایمان پټی دو خبرو دل ساتو یو خو یریدو او دویم که ښکارې کې نو به در روان خبر ول دوی نه مانی ډیر خپل خبرې وکړې اتقتلون رجلا ای وجنی تاسو یو سړی أن يقول ربي الله جوي رب زما اللادي وقد جاءكم بالبينات من ربكم أو يقينا را وليد تاسو تاخكار دليلنا دا طرف درب ساسنا دا قتل سوجه نشتنو بس وجنه وإن يك كاذبا فعليه كذب أو كيد دروغ جن بدبان دي وبال دروغ دددي وإن يك صادقا أو كيد رشتني يصبكم بعض الذي يعدكم نوبر ستاس تباز غازاب نجوادي كي تاسو سرا سورة كل خبره وكل ويكلا سرد دروغ جني بخفل بتباشي وبشرمي او کریشتینه نو بیا وګوره ستاسو لپاره تاوان دی ان الله لا يهدي من هو مسرف كذاب يقينا لا هدايتنا كي اغن چاہتا چیزیاتے کون کی یو دیر دروغ جنی یا قوم لکم الملک اليوم ظاهرین فی الارض اے قوم زمان ستاسو دپارا بچائی دنن ورزور وری پز مککے فمن ینصرنا من بأس اللہ جاءنا نسوک با مدد کی منگ سرا دا عذاب دا اللہ نکچر دا راشی منگتا دا دیسی خبر دا لکا پرون چی درس کی دے ملگری ہوئے چی دا ساحران جادوگران پاٹھے ایمان راوڑو دو رخکولی تقریرون شروع کرو اسړه ته حیران شوم په ګیر اسمنی شو دي خبرې نه شو کول دا اوس دې سړی ته وګوره څومره قیمتي نصیحتونه یې ده خپل قوم ته وایي خپلو ملګرو ته وایي نن خو ستاسو بادشاهي ده نن خو الله تاسو له زور درکړی کوم ورځ چې الله عذاب راشي نو بیا به څه کوئ فرعون ته پته ولګېده چې دا سړی نن دا قوم ګډوډ کوي ځکه چې دا خو ډېره اثر والا خبره ده کنه په ډایري کې وایي قال فرعون اوي فرعون ما اريكم الا ما ارى نخيمتا ستا مگر اغا چيزا ما رايدا دا خبري پر ايه قيسي او دا غزج السلام انو بدا غير وانش وما اهديكم الا سبيل الرشاد او نخيمتا ستا مگر لا راد كاميابين دا اخو دا خيالو جديد الاسا بدا مؤمن سجي خبر به پری تقریر به بنش عربی تقریر جاری و سات وقال الذي آمنه يا غشري چی مان را وړو يا قوم قوم زما
إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب يقينا زيريكم بتاسو باندي بشان دورزي دردلونا دورزي دردلو يعني مخالفين جيكمو الله غركلي واغشان يريكم بتاسو مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود فشان دا حال دا قوم دا نوح عليه السلام ودا عديانو دا سموديانو والذين من بعدهم او دا كسانو جيرسو دا غينا وما الله يريد ظلما للعباد او ندي الله جواري ظلم ببندقان وباني ويا قوم ويقوم زمان إني أخاف عليكم يوم التناد يقينا زيريكم بتاسو باندي دورزي دوازننا دورزي دوازننا يبدأ غرز بني وازن ديري دالله لتربنا واشتي ده پیغمبران وتربنا اشتي ملائك وتربنا اشتي الجهنميان وازن اشتي يوم تولون مدبرين فاغور چهو بگرزو لشي تاسو شاكون كي يوم تولون مدبرين فاغور چهو بگرزو لشي تاسو شاكون كي هو بگرزو لشي ده حساب كتاب ده ميدان نه كم جي ده بگرزو لشي عذاب تو جهنم تا ما لكم من الله من عاصم نبي تأسل رد الله دعزاب نسوك بجكونك ومن يضلل الله فما أنه منا أو سوك جلائي قمراك لنشتي أغل هداية كونك ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات أو يقينا راغل أو تأسل يوسف عليه السلام مخد دينا بخكار دليل نسرا یوسف علیہ السلام تذکرہ تو بدیو کڑا لیکن چھ مصر کو کنا نو قبطیان خواغ پی جندو دا کد حال خبر چل تو یوسف علیہ السلام مراغلے و وقت کے غم داؤد چلا ولے دین زکو دراغ خبر شروع فما زلتم فی شک مما جاءکم به نو تاسو می شوی په شک دا غین جرا ولے او تاسو تا حتى اذا هلك تردی چکل وفات شو یوسف علیہ السلام قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا نوي تاسو هجر برا ونليق الله ورسد دنيو بيغمبر دمر ظالما يوسف عليه السلام مرشو بس ويرو يزمان ارمان دي دسر بيشة تسو بيغمبر رهن له كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب ودغشان قمراكي الله من هو مسرف اغچال رچی اسراف کون کی مرتاب سخت شک کون کی الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان اتاهم هغه کسان چې جګړې کوي په آیتونو د الله کې بغیر د دلیل نه چې راغلی دوی ته كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا دیر اللوی دا دا جگڑا پا اعتبار دا غسی پا نزد اللہ و پا نزد کسانو چیمانی را وڑے دے پا جیسی جگڑو بان اللہ غسی کی چل اللہ پا ایتونے کی سوک جگڑی کی بغیر دلیل او مؤمنان پا غسی کی وعند اللذین آمنو ندلتا دا فائدہ بیانی علماء چی چاہ دا اللہ دا قرآن خلاف ورزی کولو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د حدیثونو خلاف ورزی کول او دلته غوسنه ورتله نو پوه شي چې دې سړي په ایمان کې څه چل دی ایماني غیرت دنه ختم شي ځکه چې څوک د دین خلاف ورزی کوي ته په غوسه کیږي نو دا یو ایمان دی یو جذبه ده چې مؤمن کې پکار ده كذلك يطبع الله دغشان مهر وهي الله على كل قلب متكبر يا جبار پورا زلاد تکبر کون کی سرکشا وقال فرعون اوی فرعون و سوچ کے لئے جسی جلو کم
او دا تفصيل من مخ كده حتى اذا هلك تردي كل هلاك ما مخ كده فايده بين كده وجي هلاكت عربي كي مرگ تو بین کھڑی مو کنو ہم سور زمخ کی تیرے شے او زمنگ په معاشره کې دا هلاکت ته کې بزاد پر استعمالی کې دې په بد عذاب مړ شي او دا سلازم نه خو په عربی په لغت کې چلے هلاکت مرگ ته وای حتی اذا هلک تر دې چې یوسف علیہ السلام هلاک شو مطلب مړ شو اوس فرعون بدی سوچ کې لږی زی داؤد سره سیږي کومو اصلی سم دعوت شروع کړه او دا لاغه ایمان پټ ساتره او دا نسیتونه کول نو ډایرک پکې دوی ګوره تکبر ته وګوره وقال فرعون وی فرعون یا هامان ابن لی صرحا اے هامان جوړ کړه زما د پاره دنګ بنگله لعلی ابلغ الاسباب ادي د پاره چې زه ورسېږم لارو ته اسباب السماوات لارو د اسمانونو ته فاطلع الى اله موسى چې ورښکاره شم زه الى د موسى ته وإني لأظنه كاذبا أو يقينا خامخا زكمانكم بدبان دي دروغ جنو وكذلك زكنا لفرعون سوء عملي أو درشان خيستكليش وفرعون تبد عمل داغا وصد عن السبيل أو منكليش ودني غلارنا وما كيد فرعون الا في تباب او نوچل ولد فرعون مگر بتبای کیو وقال الذي امن او يغسل ایمان راولو بیخ بل تقریر جاری وسات سو زلور انسان خ فرعون خبر وکړه وی همانه یو بنگله جوړه کغټه خو چې څنګه د فرعون شونډه ودری دی یو د شورو وکړه یا قوم اتبعوني اهدكم سبيل الرشاد اي قوم زما تابداري وكي زما وبخيمه تاسو تلارا د هدايت کوم کې څوک پاسو چې جمعه کې دي شي مختصر خبر وکړي چې د موبایل بندي ساتي پلانې کارو کې پلانې بده باندې دي شي خوله رحمت دي شي او ته به را نیسی را ټینګه به دې بتخت او چې به دې جمعه ته بار ته وځي بیا به شروع کی فتوی بلګه دا پلانیر ما د کافر خکری دا پلانې مرتد او دا پلانې بیجی نه او دا پلانې دیسی او دیسی نو په کار او دیسی کول په کار او پلانې عالم صحیح ده خدای غلطی شتي پلانې عالم صحیح ده خو ضعیف حدیثونه ډیر بیانې پلانې عالم صحیح ده خو به ته یې نه رهونته کې دوه منټه خبرې وکړي جمعه کې نه غره مونږ ډیر کې وکړه مونږ نه شکو او د دې د ګور سور خو لري نشي ترې کې زړه ته حیران اوس دې خپل قوم ته وی چې په دنیا مده وکيږي یا قوم یا قوم زما انما هذه الحياه الدنيا متاع یقینا د ژوند د دنیا لګي فائدې دي ما مو دي فائدې دي خدي ته ګور تقریر روان به کم زیګره ها د فرعون مخې ته روان دی ګور فرعون ولاړ او درباریان ولاړ او غټ خلک ولاړ او دا خبر روانه ده و ان الاخره هي دار القرار او یقینا اخرته کور د اوسېدو ده هذا القران يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى انزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.